السلام علیکم، زه فواد باچا امید کوم چې تاسو ټول ښه. دا CISSP دا کورس ډیر وګد دی، ډیر لینتي دی پوه شوې، خو په دې کې دا کار دی چې دا هر یو ټاپک مینلی ټچ کوي او ډیر ډیپ ودون منګ نه ونوځو یو سرسری غونډه کې خبرې پې من کوو، خو باغې کې پیدا دا ده چې څومره منګ دا ټاپکس ټول ټچ کوو نو دا غې نه منګ یو میک سنس هم راغوم ګورو چې یار دا IoT او دا کم ټیکنالوژي چې دا څنګه فنکشن کیږي او دا انسانان څنګه یوز کوي او زمونږ دا ډیلی لایف دا کم اکټیویټیز چې دي دا دې باندې مطلب دا ډیپند دي او سپلای چین چې کم دي هغه هم ټول په دې باندې ډیپند دي. نن سبا جهازونه ګوري څه یو په ذهن کې راځي سوچ وکړئ هغه موسټلی چې دي نن سبا ټیکنالوژي سم سورټ اف استعمالوي، خامخا څه ټیکنالوژي به استعمالوي، که هغه لیسي که روي که مطلب دا دی که ډېره یې که لږه خو خامخا یو شی به کي. ایون کالکولیټر چې دي هغه ټیکنالوژي استعمالوي سمال کالکولیټر خیر ډېر ټیکنالوژي استعمالوي پای کې ډېر الګوریدم داسې برابر کړي دي چې میتھمیټیکل فنکشن استعمالوي. انیوی موږ پریویسلی چې دی نو بحث وکړو په نیټورک ټاپالوجیز باندې، دا غنه بعد بیا موږ ډیټا لینک ته تاسو اوس وایي چې دی واپس ولې دی لینک ته راځي، دا ډېر زیات امپورټنټ دی، دا یو خیر لاجیکل لیئرز دي چې په دې په تھرو باندې موږ ځان انډرسټینډینګ کوو. اوس زموږ سره چې دی نو نیټورک 3 دی لیئر چې دی باقي کې زموږ سره پروټوکول چې کوم دی IP دی ICMP دی IPsec دی او لګیا نور پکې هم ډېر شی دي، خو اوس ټول نه مخکې ونه زما یو ډېر زیات امپورټنټ پروټوکول ته چې هغه مینلی موږ استعمالو په کمپیوټر کې، دا یو سروس دی ډاینامیک هوست کانفیګوریشن پروټوکول دی ته ویل کېږي DHCP کې دې تاسو دې نوم اورېدلی او په دې باندې بس لګوري باس کو دلته ګوره تاسو به وایئ چې دا څه شی دی، دا یو قسم سروس دی د ویل کېږي DHCP سرور، خلکو د ځینې خلکو د سرور، خو دا په اصل کې مایکروسافټ سرور چې کوم دی یا لینکس سرور دی په هغې کې دننه دا امبیډډ دی، دننه په هغې کې یي دننه هغې ته ویلی کېږي DHCP سرور، خو دا یو سروس دی، دا سروس چې دی هغې ته امبیډ شوی دی او د هغې په تھرو باندې دا ټول کمیونیکیشن چې دي نو هغه کېږي. ښه اوس ګوره کله چې هم کمپیوټر IP ایډرس ورکوي نو هغه دا DHCP دی، DHCP چې دی د کمپیوټر له IP ایډرس ورکوي هغه ته اساین کوي او هغه IP ایډرس چې دا هغې په تھرو باندې بیا هغه کمپیوټر انټرنیټ ته یا داسې نور شیزونو ته کنیکټ شي او کمیونیکیشن کوي. تاسو ما ویلي چې IP ایډرس خو ډېر شی دي، بیا زموږ سره کله چې په کور کې دننه یا په بزنس کې زموږ سره کوم سویچونه یي هغې راوټر یي هغه راوټر بیا دننه هغې ته ویلی کېږي انټرنل IP ایډرس چې هغه کریټ کړي. هغه IP ایډرس چې اوس فار ایګزامپل زموږ سره تاسو یو اگزامپل لرم، و زموږ سره یو کور دی، په هغې کور کې زموږ سره په اصل کې دی څوک چې کور ته رانوځي هغه له موږ نوم ورکړو داسې ورته ووایم پوه شوې، هغه نوم چې دی نو هغه زموږ سره اوس په لیست باندې دي 10 نومونه. اوس دې کور ته کسان چې رالو 10 کسان دي نو موږ 10 نومونه ورکړو، زموږ سره خو نور نومونه ختم شو ځکه چې 10 نومونه او 10 کسان دې کور ته رالو. اوس که د 11% چې کوم دی راځي نو هغه لپاره نوم زموږ نه دی کور ته نشي راتلی، نو خو اوس داسې کار دی زموږ سره 2 قسمه DHCP کې زموږ سره 2 قسمه دي، یو دی سټیټیک او بل دی ډاینامیک IP ایډرس. نو سټیټیک کې دا کاري چې IP ایډرس چې موږ په DHCP کې دغه سټیټیک ورکړو نو هغه IP ایډرس ورغی هغې IP مطلب دا چې دا نوم موږ د کس ته ورکړو هغه نوم واغستو د کس او دا کس چې دی د بهر ته ووتو د کوره هغه نوم یې ځان سره ویوړو، زموږ سره اوس 9 نومونه پاتې شو خو نوم بل موږ نه شو ورکولی، نو دا بیا یو پرابلم کې راځي، هغه بیا په هغې کې IP کانفلیکټس ورته ویلی کېږي. کله چې یو کمپیوټر ته IP اساین شي او هغه سټیټیک کې هغه لاړ شي کمپیوټر چې ډسکنیکټ شي IP ایډرس ځان سره ویسي نو هغه IP زموږ نه لاس شوه، نو د هغې په مقابله کې زموږ سره بل راووتو ډاینامیک هر هغې شي ته ویلی کېږي چې یو شی په مخه چینج کېږي او یو قسم رینټ کړی یو لیز ورته ویلی کېږي لیز کړی ورته. نو په اصل کې کله چې زموږ سره دا ډاینامیک DHCP دی نو موږ کله چې د IP ایډرس دا نوم موږ یو کس له ورکړو چې کله دا کس د کوره بهر ته وځي نو نوم موږ ته بیا واپس پرېږدي، زموږ سره هغه نوم په لیست باندې بیا نو چې 11 کس را دننه کېږي نو هله بل موږ نوم ورکړو. خیر په ریالټي کې 11 نه IP ایډرس یې نه پوه شوې، په
سونو یا زرګاو پوری آی پی ایډرس دا ورکي نو رینج غټي نو کله چې هم د کمپیوټر راشي کنیکټ کیږي د نتورک سره دا ډي ایچ سی پی دا سرور چې کوم دی دا سرویس چې کوم دی دا سرویس ولګي فاصل کې خلک د سرور وینم موږ د سرور وایو دا DHCP ولګي او یو آی پی ایډرس یې د کمپیوټر لور کې چې دا کمپیوټر د نتورک سره کمیونیکیشن شروع کی بس ریممبر کدا کمپیوټر منګه د نتورک سره کنیکټ کوو هغه به آی پی ایډرس وا بیا به سبنیټ ماسک او ډیفالت ګیټ وی او ډي ان اس سرور دا ټولي به منګه بیا انټر کول هغه په ترو باندې بیا منګه مطلب دا کمپیوټر چې انټرنیټ سره کنیکټ کیدو دا ډیر غټ کار او پوه شوې څومره کمپیوټر به وي دا ډیر غټ یو مطلب دا چې پرابلم به زموږ سره هغه په ترو باندې بیا زمونږ لیست په منګه نشو کې خو دی مین مقصد دا چې کمپیوټر ډیر ټایم اغستو که څلور 15 کمپیوټر وي هغه بیا ډیر ټایم اغستو چې دا ټول موږ کنفیګر کول نو دا ډي ایچ سی پی چې موږ سره کله راغی د دې په ترو باندې موږ ته غشې ډیر زیات آسان شو کله چې دا اوس اتوماتیکلی په کمپیوټر کې موږ سره د فیچرز دی پای کې موږ ته ولګو چې اټو ډي ایچ سی پی لپاره موږ اټو چې دا سلیکټ کو نو هغه اتوماتیکلی دی چې دا کنیکټ کیږي دا کمپیوټر سره آی پی ایډرس ولا ورکي او دا غي په ترو باندې انټرنیټ ته کنیکټ کیږي اوس دا ډي ایچ سی پی چې دا څنګه کار کوي ګور دا ډي ایچ سی پی چې وزل د زموږ سره دلته اوس دا د ما راغسته د شان هاریس بوک نم لاندې دی نو ورکنه پوه شو زموږ سره کلاینټ ته کمپیوټر دی او ډي ایچ سی پی سرور دی مزه کمپیوټر پوه شو نو اوس موږ دا کلاینټ چې کوم دی د ډي ایچ سی پی ډیسکور وکي وای ګوري چې ډي ایچ سی پی شته او شته خا ډي ایچ سی پی او ته اپر وکي 22 تاسو پکار دي نو دا دلته دا کلاینټ بیا دا غږ ریپلای وکي نمبر 3 وای زما دا پلان کې ریکوست چې مال آی پی ایډرس راکړي نو د سی پی او دا غږ نو چې صحیح شو موږ په هجو کنفرم شو اګنالج شو او دا آی پی ایډرس ولا ورکي نو آی پی ایډرس ولا کله ورکي نو هغه کمپیوټر ته آی پی ایډرس چې هغه اساین شي او دا هغه په ترو باندې د بیا انټرنیټ سره کنیکټ شي او بیا منګه چې د سرفینګ کو بیا منګه یا ایمیل کولاو یا ویب سایټ کولاو whatever منګه چې کو نو هغه مطلب د منګه ولې شو نو د ډي ایچ سی پی زمونږ ډیر زیات مطلب دا دی چې زمونږ یو قسم هډیک زمونږ نه وخت او دا کمپیوټر چې دا اتوماتیکلی وس چې دا سیستم استعمالي دا سرور استعمالي سرویس استعمالي او دا آی پی ایډرس چې دی کمپیوټر دا اساین کی دا په ترو باندې کمپیوټر ته آی پی ایډرس لاړ شي او ډي ایچ سی پی چې دی خپل کار ختم کیو بیا کمپیوټر چې دی چې بیا کوم چې تاسو اکسس کوی چې هغه بیا لاړ شي دا زموږ سره او ډي ایچ سی پی او دا کم کور کې چې کمپیوټر استعمالوي آیفون استعمالوي ک انډراید فون استعمالوي هر یو شی تاسو انټرنیټ سره یا وایرلیس سره کنیکټ کوي یا کیبل په تھرو یا وایرلیس هغه ډي ایچ سی پی دا پروتوکول چې دا استعمالي دا په تھرو باندې آی پی ایډرس حواله او کمپیوټر ته کنیکټ شي کله چې آی پی ایډرس هغه نه اساین کېدو بیا دا انټرنیټ کار نه کوي بیا راشي اوپس کار نه کوي بیا زموږ سره آی پی انټرنیټ پروتوکول دی آی پی باندې موږ باس کړو که تاسو خیال وکړو نو یو سو لیکچر مخکې ما آی پی باندې خبره ده باس کړل دی باغی کې هم زموږ سره سټیټیک دی او ډاینامیک دی وای ګوري هغه باندې واپس باس دلته نشم کولای دا زموږ سره او ایډرس ریزولوشن پروتوکول باندې هم پریویسلی موږ باس وکړو چې ایډرس ریزولوشن چې دا څه شی دی د ترانسلیټ کوي میک ایډرس چې دی هغه آی پی ایډرس ته ترانسلیټ کوي او آی پی ایډرس چې دی هغه میک ایډرس ته ترانسلیټ کوي دا یو قسم ترانسلیټر دی او دا آی پی ایډرس او میک ایډرس یو بل سره خبرې نشي کولای دا ای آر پی ټیکنالوژي استعمالي دا په تر باندې یو بل سره کمیونیکیشن کوي او خبرې کوي او یو بل ځان پوها کوي و زموږ سره بل چې دی هغه ICMP انټرنیټ کنټرول میسج پروتوکول دا څه شی دی دا یو میسنجر دی فار ایگزامپل کله چې هم نودز مطلب د نتورک د نودز هته یا راوټر سویچونه یا دا ټول دا ډیوایس چې کنیکټ شي دی بل سره کبه دی کې ایرر میسج راشي نو هغه تاسو ډایرکټ بل الرټ کوي چې یاره په دې شي کې ایرر میسج راغی مطلب یو سند چې دی هغه میسج ریګارډینګ د هیلث اف فون sends messages between network nodes regarding دا یو میسجونه دوه یو بل ته لیږي او هیلث یو بل ته اوس کته سو په دې کماینډ لاین په کمپیوټر کې کولا کو او دا ISMP دا سرچ کو دا کماینډ باندې شي د مخل IP config
سلیش څه شی د مخه آل د زما په خیال آی تھنک سو ان ټاپ اف مای هید زما شي اجي تاسو ورکه تاسو ته باقاعده انټرنیټ نو سوري آی پی آی سی ایم پی چې تاسو انټرنیټ پروتوکول میسج دین تاسو کله چې پینګ وکړئ کنه پی آی ان جی پینګ تاسو د پینګ یوټیلیټی تاسو په سی ام جی کې یوز کوي او آی پینګ وکړئ بیا آی پی ایډرس وکړئ نه تاسو ریپلای راشي کای ریپلای راشي د یو بل سره کمیونیکیشن وکړي چې حواله کبای د بل سرور یا د ډیوایس تاسو اکسس کوي دا کار کوي او صحیح دی او هغه ریپلای مونږ ته کوي نو که هغه ریپلای ونه کړنه په ټایم کې بیا دلته فرق پکې راځي نو دا آی سی ام پی چې دا یو میسنجر دی او د دوه نورونو پر منځ کې یو بل ته کمیونیکیشن کوي چې او بای زما هیل چې دی خبره قاعده روغ دی هر څه برابر دي د یو کور دی بل کور دی دوه کور یو بل ته فلډ روان دی او غټ فلډ دی او دی بل ته میسج نه کوي چې هر څه برابر دي زموږ سیټ د خو هر څه خبره قاعده مطلب دا چې صحیح دی تاسو ته څنګه یې سب کتاب نه یو بل سره دا یو کمیونیکیشن کې خو په اصل کې بلې کې دا کار دی چې ورګه ته مالان دی لګلای کنه اٹیک زمونږ سره یاره په دې باندې کیږي اوس په دې کې اٹیک هم زمونږ سره دا کیږي چې دا میسج چې دا کمپرمایز کیږي او په دې میسج کې دنه مطلب دا دی چې روګ میسج او دا کوم وای هغه را دنه کېدې شي دا هغه په تر باندې تاسو وایي چې بل کور سره خبرې کوم خو په اصل کې هغه ملیشس کسي هغه دنه راتلی شي دا کمیونیکیشن چې دی د ختمول شي یا هیجیک کول شي نو زموږ سره دا قسم اٹیک چې دی هغه خو باقاعده شته زموږ سره خو د دې په اصل بدی کې زموږ سره بیا یو قسم بل پروتوکول دی ته ویل کېږي آی پی سپوپینګ وته ویل کېږي نو هغه سپوپ سورس سپوپینګ دی که ناغي کې دا کار دی چې هغه خو باقاعده دا وته ورواچي ټیکنالوژي نو دا آی پی آی سی ام پی دا کوم اٹیک چې دا بچ کوي خو په د ډیره بار بخه باقاعده جدا جدا ټیکنالوژیان چې دا به استعمال کوي ټیکنالوژي تاسو نه استعمال کړئ تاسو کمیونیکیشن چې د راوټر ته راوټر یا سویچونو په منځ کې نو کې دی چې کمپرمایز شي کله چې هغه کمپرمایز شي تاسو کانفیډنشیالټي انټیګریټي او اویلیبিলিټي چې کومه دا هغه کمپرمایز کیدی شي نو په اصل کې سی آی ایس ایس پی چې کوم دی هغه مور فوکس تاسو دا کوي چې دا ای سی ام پی د څه شي زموږ سره آی پی ایډرس څه شي دی डी एच सी पी څه شي دی د ملري ته لنشتي خو تاسو هغه سرسری په هغه کې دی چې آر پی څه شي دی او دا ټول تاسو باندې باندې په هغه کې زیاره د دې مطلب سره دا سدي غټ یو اهمیت لري په نتورکینګ کې زموږ سره چې نتورکینګ کلاس ته باغی کې بیا امید کوم چې باغی کې به زموږ سره خه باقاعده لیکچرز او هغه په دې آی سی ام پی او په डी एच सी पी باندې خډی ریکریټي باغی به تاسو بیا نورم مطلب د کلیریفیکیشن وکي خو زه اسی تاسو یو سرسری غونډه کې پریویو غونډه کې در کوم د هر یو ټاپک چې د دې مین مقصد سده او دا څه کار کوي زموږ سره د دومره په زرګاو میلیون راوټر چې دی او بیا زموږ سره موبایل دی او نور دي کچ ډیوایس دا یو بل سره کنیکټ کیږي چې دا څنګه کنیکټ کیږي او په دې کې دي څنګه مطلب دا دی چې کنفیوژن ناراضي او کانفلیکس پکې ناراضي هغه څنګه دومره مینجمنت کوي نو هغه خبره قاعده زموږ سره پروتوکولز دي دا غي پروتوکولز په ترو باندې هر یو شی چې د رولز باندې چلیږي او زموږ سره ملک په ملک کې زموږ سره لاګانې دي بیا زموږ سره کورونه په کورونو کې دنه زموږ سره خپل رولز ریګولیشنز دي کنه چې لکه کورته په ټیم باندې راځي او دومره دا وخت باندې راځي نو دا ټول چې زموږ سره کم دي خبره قاعده زموږ د لایف چې کم دي دا په رول ریګولیشنز باندې چلیږي هغه نه بغیر چې موږ یو کار کوو هغه سوسایټي هم نه خوښي او هغه کې کانفلیکس راتلی شي دغه شان دي زموږ سره په دې کمپیوټر کې کانفلیکس خو باقاعده راتلی شي چې کله هم د سرور زموږ سره یا کار نه کوي د سرویس چې کومې دي بلکې یو سرویس هم ډاون نو هغه نقصان زمونږ انټرنیټ ته رسول شي زمونږ کم کمیونیکیشن د یوزینه بل ځای کېږي هغه کې د شي وام نشي او یا د سره پای کې سره رد بدل شي زه امید کوم چې تاسو دا ویډیو انجوای کړل دا په یوټیوب چینل باندې اویلیبل یوټیوب چینل خو ماشاءالله اوس نور هم کلاسونه په هم را روان دي جدا جدا قسمه کلاسونه دي نو تاسو خو باقاعده هغه باندې خپل سبسکرپشن وکړئ او ګورئ تاسو کته سو انټرست لري اونلی او پاغي باندې به تاسو هغه ویډیوګان او کورسونه تاسو اویلیبل شي ان شاء الله تاسو دا غنه پیدا والی ټول چې دی هغه په فری اف یوز دی پوه شوي په هغې باندې پیسې مېسې نشته فری ټوټلی فری او که نه نو ویب سایټ هم شته هغې باندې به هم ټولز اویلیبل دي او که نه بیا موږ ته ووایو صحیح شو الله په امان